باب دې په بیان د تیارا بدفالی. اصل کې د تیر معنی خود افعال دی. عربو بچ کله سفر کو پرندی به ساتلې وي. هغه پرندی چې کم ده کنه آبه والو زولا چې کله به جانب یمین تلاړه دوی به فال خده نو سفر به کو او کله چې به یسار تلاړه نو فال بد دی. لکه اوسم بعد خلک کو نوزي او سو ګډا یا زنانه مخل راشي نو واپس شي وي فلان کې سپیر په ولاره کې ولاړ دی. او موږ چې وارو زم په علاقو کې بداسو چې ماشوم با سره په سفر ته نه زنانو به ماشوم د ور نه بار کا یو بابا له چاچا ورکا وځو کنه بابا سره به چاچا ملا کړ اوس بابا په خوشاله روانه ونه شو کنه ان ټول قسمت ته ماشوم په لاس کې نو اتیارا سوانا بدفالی نیول قربان دي تعالی. لا ادوا نشته د حقیقت د خریدو د بیماری د یو نه بلتا ولا تیرا نس حقیقت دی د فال نس حقیقت د فال دی بس. وشوم فی ثلاث نوست په دریو سيزونو کې دی. خزا چې بچی نه راوړي کور چې گاونډي بدی او سولی چې تریدون کی وی او گاډي چې کار ډیرو باسي دا یې سره چې خزا بچی نه راوړي بل پیو کوي یا پریګي دا او کور چې تنگ دي نو خرڅ کې ځان لار تو اخلا او دا بچی دې خرابه ده سولی تاس یعنی تریږي ټوپک نه وي نو خرڅه کې منډای دنه ونه شوي او کې موټر دې خرڅ قبل واخلا یا اشوم په معنی دا دی علی سبیل الفرض لو کان شوم فی شیء لکان فی ثلاثه او ترې ترجمه کو اشوم ستړیواله او حزن پریشانی په دریو سونو کې چلو. لا تیرته نشته حقیقت د فال و پوجګن یعنی نحوست نشته وخيرها او غرض الفال فال دي اوس فالسته وي په قالو مل فالسته وي قالو الکلمه الصالحه ا کلمه نیکا یسمو عادکم چواو یو د دوینا یو د تاسو نه هغه نیکه کلمه د فال هغه څنګه وي لکه یو سره محدث لیکل لکه یو سره په لار روانو jihad روانو او مخل راغی یو سره او نوم فتح الله خانو الکه څوک دې فتح الله دې بس فال شو الله بر فتح راکي نصر الله خان دې الله بدلا امداد کی لکه داسې داسې ونه شو کنه یا لکه په لارې دې او مخل یو جنرال نوم یسرا دې من اللهم سہولتن راولي بشرا دې الله بزیر راولي. چلو الکلمۃ الصالحۃ یسمع وعدکم اگر نیک خبره چې تاسو کې یو کس واوري جی. لا حامتا نشتر سپیرواله اولو کې نشتر سپیرواله په ګونګي کې ګونګي به جنې کنه او پرمګه خبره ویلې دا اولو ګونګا ها. کہانت د زمانی جاہلیت یو طریقه وا شیاطینو په ذری سره و باز خلقو نجومیانو کا اتعاد غیب کولا زستا قسمت خیبا زستا روح شیخیبا وشکنا لیکن سوا کائنات دی موسم خشک رہے گا اور موسم تر رہے گا پونشکنا نو کله کله رښتیا شو کله کله سوي دروغ وي. په اخبار کې یو کارټون راغله یو سړی په پاندوس باندې سور دیو په کشته کې روان دی باران دی چاوتلی صاحب کہاں گئے تھے عزت اللہ ریڈیو اسٹیشن تھے میں موسم خشک رہے گا اور پانی بہت زیادہ ہو گیا ہے تو کله کله جڑن کان کله رښتیا شو کله دروغ شي جی.
ګوره دو خذ قضا فی امراتین نبی اسلام فیصله وکړه په حق د دو خذو کې من حذیل چې دواړه قبیله د حذیل نو اقتتلتا چې د دواړو په خپل منځ کې جګړه شو دو خذوی ایو بلتا مشپ گریبان شو په جنگ شو فرمت ادام الاخرى بحجرن یو خذو لګی دا بل وشته په ګټه راوچه تکړه غیله په خېټ راواچولا فاصاب بطنا دا خېټ دا ګټه دی په خېټ باندې ولګی دا وهي حامل په دې حال کې چې دا امیدوار وا فقتلت ولدها الذي في بطنها دې زاربي په دې ګټه سره اوجه بچی دا خزي چې په خېټه دی کې وو فاختصموا الى النبي صلى الله عليه وسلم دی جګړه وړلا پیغمبر علیہ السلام ته فقضا پیغمبر سے فیصلہ وکړه ان دیت ما فی بطنها غرة عبد غرتنا مان دیت داغه بچی چې په خېټه دی کې دی غرتنا څه دی پړق د مخ دی لازمه ده غرتن پړق د مخ دی اے چهره کې چمک اوس هغه څه دی الک عبد نومتن دا دغه نه بدل دی یمانه یاد شو پړق د مخ دی معنا غلام دی یا وینځدا الک کې بچی دی چا وجن غلام اور وینځدا علامہ انور شاہ کاشمیری رحم الله په فیض الباری کې لیکي اما اليوم قیمت عبد 500 درهم دی کہ معشوم مرش دننا نو 500 درهم دا موجوده 500 نه غره 500 درهم دی دیت او کی چری ژوندې پیدا شو بیا مرش بیا قیمت کم دی کہ الکو نو قیمت رجل کامل دی او کی جنې و نو قیامت انسا کامل دی جی وقال ولي المرأة التي غرمت نو اوی حضرت چې ورتوي چې لکه دی جنې د معشوم دیت ته ویزا ورکه آزاد کې یا غلام فقال ولي المرأة اوی ولید خذي حمل ابن مالک نوم دی یا ولیو یعنی خذ خاوندو التي غرمت معنا هر هغه کس چې په چا باندې تاوان خدای شو کیف اغرمو یا رسول الله څنګه تاوانو کمزو اې الله پیغمبر من د هغه بچی لا شربا ولا اکلا ولا نطقا ولا استحلا ومثل ذلك يطل دا څنګه کاهن او مقفا الفاظ وی وای کیف اغرمو څنګه تاوان ورکم دا چا لا شربا چوبینی اسکلی ولا کلا خوراک نی کړي ولا نطقا خبرې نی کړي ولا استحلا او आवाज نی اوچت کړي یعنی ژوندې شوی نی فمثل ذلك يطل داسی کس دیت نی حدروی نبی اسلام انما هذا من اخوان الكهان دا کسان چې دي دا د کاهنان رونه دي څنګه مقفال فاضوی نو دا نه چې مقفال فاضل ګناه دي بڑا حاشیه تفصیل لیکل دي کله چې دا مقفا بالتکلفی بیا کهانت دي او کہ کله دا مقفا بلا تکلفی نو غیر کهانت دي ٹھیک شو بیا جائز دي دیم قول دا الفاظ مقفا کی اظہار و اثبات حق پارے نو یجوزو او کہ الفاظ مقفا خلاف دا حق نوی نو لا یجوزو والتفصیل فی الحاشا فانظروا الی انشاءاللہ یو د دو خزنه یو بلوشت لکه مخې دی فترحت جنینها دیوی خزینه بچي وغردو ها جی قد مر ما فقا کوهانو په باره کې تاسو کو چې دا کائنات ترویتیان څنګه دي فقال حضرت لیس بشین معنا د دې د قول هیڅ اعتبار نشته دي اصل د قرتو ځامن دي جی انم یحدثون احیانا دوی کله کله موږ ته بیانې څه خبرې فیکون حق هغه خورشتیا وی
نبی علیہ السلام تلک الکلمۃ من الحق دا دوی اغسطی یو خبره د حق یخطفها الجنیو جنیو چې دا راغسطی د فرشتونه یو جن پوښګنه فیقرها فی اذن ولیه بیا دا وګرځي په وخت دا خپل مرګری شیطان ولی مراد ولی نه دوست دی د شیطان دوست فیخلطون مع 100 کذبه نو دی ور سره بیا سل دروغ جمع کی ان بیا هغه یو چې ترشتنی شي نو خلق وګور فرشتیاو قال علی پس خلاص علی ابن مدینی وی د امام بخاری استاد چې قال عبد الرزاق مرسل الکلمۃ من الحق مان یاد کړه سند کے واسطے علی ابن المدینی وی چې عبد الرزاق وی مرسل الکلمۃ من الحق دا کلمۃ من الحق چې دا مرسل کلمه ده سمانا دا په سند سره نه ده اتصال سند متصل سره نه ده دا دی بطور ارسال ویلی دي ثم بلغنی علی ابن مدینی وی بیا غیتنا پس ما ته خبر اور رسیدا چې انه اسندو بعدو بیا دا کلمۃ الحق مسند ذکر کړه اولی راته غیر مسند ذکر کړي وا بیا څو زمانه چې تیر شو ملاقات شو نو ما ته وی چې ما دوستانه اوري جی باب السحر باب دې په بیان د مذمت ته جادو چې جادو شته ټیک شو نو ځکه قرآن مذمت کوي بعض خلق خدا سے دی چې بالکل سحر منی نه ای جادو نشته بالکل نشته لا حقیقت للسحر جمهور اهل سنت والجماعت له حقیقت دل پر حقیقت شته ده بس بیا دا جادو اثر کوي نه کوي رزق دا خبره چې مؤثر په هر چیز کې الله مهربان دی تاثیر ذاتی په هیڅ چیز کې نشته ده خو د سیر حقیقت شته او د سیر آثار دا ظاهری دي تر دې چې کعب رضی الله تعالی فرمایي چې ما څخه یو څو کلمې دي چې زه یې وېما او کدا ما نه ویلې نو لجعلتنی الیهود حمارا نو زه به یهودیانو خر جوړ کړم مشکات کې راځي تاسو ویلې ویلې کوم څه کې لږه وایي اول جر کې قدم دي نه کنه دمر خو به یاد دي چې اول کې دا زموږ جماعت ده زکه چې یاد دی ما ته پته نشته قصه خبره ٹھیک شو مالک په جلد اول کتاب الدعوات کې او په دې مخکي په دویم یا په درې مې کړی نو داسې مشکات ده خو نه شي نو دا مشکات د درتو خل کنه دا سي ده چې داسې شي انو بیا داسې شي انو بیا داسې شي داسې مشکات ده الله الله دا ګورا صفه 218 بیا ولیکا خپشوي خپکی هم ګوره چې خپش سبب بیا نه راځم ذاتم ترخان اغلا چې کټ وشي الفضل الصالح عن القاقع عن كعب الاخبار قال لولا كلمه نقولهن لجعلتني يهود حمارا فقيل ما هن قال اعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء اعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وباسماء الله الحسنى ما علمت منه ما لم اعلم من شر ما خلق وزرع وبرار ومالك ٹھیک شو الشاب سے 218 صفحہ مثلا شو البحر تقدیر مولانا صاحبہ وہی لکھا سیر حقیقت شتے او بامر الله دې اثر ظهور هم کوي یو دغه خبره پیغمبر علی السلام باندې جادو شوی وو پیغمبر علی السلام باندې جادو شوی وو او د جادو آثار او ظهور شوی وو خود هغه آثار او ظهور فقط دي چې حضرت په اراده کوله چې بیبي سره ملاقات وکي نو په بدن کې به سستی رااله بس دین زیات ګورې نه پونشي وای زمونږه خپل علما دي او سم باز علما دي هغه جادو په حضرت نو شوي او ځکه چې قران کې راځي چې
ان تتبین الا رجلا مسحورا او که جادو شوی نو بیا د مشرکین خبر اشتیا کیږي لہذا حضرت باندې جادو نشي او په غریبان اس اثر نو حالانکه مولا علی قاری لیکي چې په حضرت باندې جادو شو او د وجود د اثرات د جادو وجود دا دلیل په دې خبر چې پیغمبر نبی برحقو ځکه چې په جادوګر باندې اثر نه کیږي د جادو د پیغمبر باندې اثر شوی وو خدا اثر تر کومه پورې انور شاه صاحب لیکي فحفظ هذه الكلمه دا کلمه یاد کا ځکه په حدیثو کې ډېر خبر راځي یو خبره دا چې فقط داو چې حضرت ته اراده وکړه چې بیبي سره ملاقات وکم نو بدن کې بسستی رااله نو ملاقات ونه کړي بس او د دې تعلق چې کومو د حضرت بدن سره امور دنیوي او سره هر چې امور شرعیو نو هغه سره جادو تعلق نو خلاص او دغه جادو چې کوم دی دا په شان د نور امراض لکه نور بیماریاں پنبیا او راتلی شي مغما بیوشي راتلی شي نو جادو خلاص او دې کې امام بخاری رحم الله شپږ آیات ذکر کړ دي اګه نه داخلي چې جادو شته اسر وقول الله تعالی ولكن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر شیطانانو کفر کړه خلق ته جادو خود یو آیت شو دویم وما انزل الملکین ببابل هاروت و ماروت او دوی تابعداري کړي وا دغه جادو چرا لګل شو په دوه فرشتو باندې په خاط د بابل چې نومي هاروت او ماروت دي او دوی کې کوم نوري توجیهات دي کنه هغه خوند نه کی چې تفاسیر خو لیکل قرطبي وغیرہ وا خوند من نه کی خجی الى قول تعالی من خلاق وقدرات لا يبدئ الساحر حيث او نشرات جادوگر کام نشي کامیابی دے جادوگر چې کله راتلو کې نو مچوار سرکار جو کنا هغه وګوره قرآن لا یبلو سارو ہے سوتا جادوگر جادو نشته کنا او شي انه لا یبلو سائرون نو ما او ته الایات تر کړه انه لا یبلو کاذبون الته خو بیا موږ کذب د دنیا کې نشته کذب نشته د کدارو جن کامیابی دی نشي کذب نشته کنا کشته دی نشته ورشي نو کذب شته کې نشته نه او ای کاذب کامیابی دی نشي جادو شته خو جادوګر میدان ګټل نشي دا میدان ګټل نشي بلا قال فتاتون السحر وانتم تبصرون ایراتل کوي جادو تا پتا سه حال ته تاسو وینئ وقال يخيل الى من سحرهم يخيل اليه احکار د دیتا د دې د جادونا ان تسا من سحرهم چې دوی جادو کړو جادو شته ومن شر النفاثات في العقد او شر د فقوا چونکو نه په مجلس شر شته کنه او نفاثات هم شته شپږ آیات امام بخاری پیش کړه چې جادو لره حقیقت شته چلو مخکې ها لیک صبر کا النفاثات السواهر نفاثات معنی جادوګری بس تسحرون تعمون دا قرآن کیا ہے انا تسحرون انا تعمون مان کم خواہ تاسو بان جادو کرشو کم خواہ راند شوئے وے نمانا دادا چی جادو حقی کنا نو جادو شتے بس ګور دا یو حدیث به درته ما دې حدیث باندې مخکې بیا درې سلوز زیاته سبق ویل دي اته بیا ما تاوره دا معنی چې پیغمبر اسلام جادو شوی دی او دغه آثار احکار شو بعد خلک ګور مختصره خبره خخ علماوی لکه ګور خخ تکړه علماي هغه چې جادو نو شو په حضرت باندې بل وی د جادو د سن حقیقت نشته دی او په نبی پاک او جادو بالکل نه دي شوی او بیا بخاری حدیث راغی وای دا شام راوی چې کوم دی دا صحیح نه دی نو یو عالم یو خبره لیکلی و نه ویل لیکل نه درس کې ورکه تقریر کې ویلو هو ډیره قیمتي خبره وا چې امام بخاری نه لوی ناقد بل صوف دی چې امام بخاری دا روایت خپل کتاب کې متعدد ځایونو کې راوړی دی او د امام بخاری نه لوی ناقد بل شته نه نو چې دې دا روایت صحیح ګرځولې ده نو بس دا روایت صحیح ده او د چا په وینا سره چې دا ضعیف دی یا دې کې دراوی متکلم فی دی
او یا دا د قران خلاف دي دا د کم علمي خبرې دي او ان شاء الله بتا ته ډیر غټ کتابونه اوخېما پیغمبر علی السلام باندې جادو شوی قالت عائشہ سحر رسول الله صلی الله علیه وسلم رجل جادو کړه په نبی اسلام یو سړی من بني زریق جای تعلق د بني زریق قبیله نو اسو یقال لبید بن العاصم دا دغه نومو او دی اظهار د ایمان کړي وو خدا نفاق په تور باندې حتا کان رسول الله صلی الله علیه وسلم تر دې چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې اثر سو یخیل الیه خیال کې به راغې انه یفعل شیئا چې حضرت یو کار کوي وما فعلوا حضرت بنو کړي دا دراویانو تعبیر کې فرق دی اصل لفظ رست د کما شوی صاحب البيت ادرا بما فيه او دا انور شاه صاحب جمله د خیال کوي ښا یفعل شیئا وما فعلوا معنا اراده بوا چې یو کارو کی وما فعلوا وبنشو یا یو کار به کړو بیا به چې ما خو دې کړی دا معنا نه را کاو به یو کار وبنشو دا بس خبره ده حتی اذا کان ذات یومن تدې چې یو شپه یا یو ورځ او اندی زما په کور کې لکن نو دعا ودا مقرر لیکن حضرت دعا وکړه نو دعا وکړه دعا ودا الفاظ مقرر ذکر کوي تیوالتی دعا ته اشاره ده کثرتی دعا ته اشاره ده ثم قال بیا فرما یا عائشہ اشعار ته خبري ان الله افتانی الله مارا حقیقت حال اخکارک فی مستفتیتو پر هغه سیز کې چې ما الله نه غوښتلو یعنی پیغمبر سے پر جادو اثر وکړه نو ما الله ته خدای پاک حقیقت اخکارک اجدا سدي وی اتانی رجلان ما څنګه دوه کسان رال فقاد احدهما عند راسي کینا سيو د دوی نه چې جبريل دې زما سر څخه والآخر عند رجليا او بل کینا زما پوتا چې میکائیل جبريل میکائیل دوار رااله فقال احدهما يودت نويل صاحب مرګریتا ما وجه الرجل سده تکلیف دي سړی دا سړی په کوم تکلیف کړي فقال بل مطبوبنا مسحورنا مطبوب دې سمانا په دې جادو شوی دی نو قال بل من طبه چا په جادو کړ دې قال لبید ابن العاصم لبید ابن العاصم کړ دې قال فی ای شین کا فی ای شین پس کی جادو کړ دې قال فی مشتن بمنگز کې مشتن منگز دا منگز دا و مشاتن و اغا وقت دا مشتن په منگز کې و مشات اغا وقت منگز کړي شي دا فکر و جب طلع نخلتی ذکرنا او په هغه ګډای کسوڑا د غونچک د کجوري مذکر گابو ورته کنه جوب پوښی کنه طلا غونچک ته وي نخلتی ذکرن هغه کجوري نر د نر کجوري په خوشکی جادو شوی دی قال بیا په اینا هوا نو خخ چرته دی قال بلوتی فی بیری زی اروان هغه بیری زی اروان کې دا هغه کوئی نوم دی فاتح رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام التراغه فی ناس من الصحابه په یو ډله کې د صحابه فجاء حضرت چراغه فقال یا عائشہ کانما اها گویا کې عبد دی کوئی وجد اثر د زارو سرا نقاعت الحنا داسی سر نقاط الحنا لکه نچوڑ کړي شوی د نکریزو نکریز پیژنې کنه حنا نکریز ته نقاع دغه نچوڑ خو خابد تورو کې بوټه وو او دا د نکریزي بوټه نو چې هغه داسې میده کې کنه او داسې نچوڑ کې نو شي تک سور شي وکأن رؤوس نخلیا او گویا کې چې سرونه د غیر کجوري رؤوس الشیاطین شیطان سری دي هغه بوټي کوئی باندې کوم اونې دي داسې بد شکل شوی دي چې حد نه سوا قلت ما یا رسول الله افلا استخرجته نو اې د الله پیغمبر هغه جادو دی ولته نو وخت معنا کتنه به هغه وخت کلو کنه ختم کړي به جو کنه
قال حضرت نبی پاک وی قد عافانی الله زد جادونا بچ اخلاص کرو افرا کما تا فکریت ان اصور علی الناس فی شر بد می گنل ان اصور چ خور کم فخلق باندې دغه شر سلام دا کول بیا په خلق می شر خور اوسه فامر بهمان حکم کو بدی فدفنت نخخ کړ شو ٹھیک شو وی اخخ کړ تابو ابو اسامہ نمبر 1 وابو زمرہ نمبر 2 وابو زناد نمبر 3 عن شام د شام نا څنګه عیسی ابن یونس نقل کړي ابو اسامہ ذکر کړي ابو زمرہ ذکر کړي ابو زناد ذکر کړي سور مطابق ولا ذکر کړه ٹھیک شو او شام راوی نمبر 1 دی وقال ابن ینان شام فی مشتن په منګز کې ومشاقت مکه مشاقه او اس مشاقه دی مشاقه پیژنې هغه تارونه درې خمی تارونه یا د مالوچو تارونه مشاقه پیژنې د کپڑے تارونه چی قال ابو عبد الله المشاطه ما يخرج من الشعر اذا مشتا مشاطه هغه وختو ته وي چراوزی د وختونه کله چې منګز کړي شي والمشاقه من مشاقه القطان او مشاقه هغه تارونه د کتان ته وي او کتان خو پیژنې کنه اریخمی کپڑا چی جی شرک او سیر چې ده دا د موبقاتونه ده حدیث کرا دی اتقوا عن سبیل موبقات نای کی شرکم ده نای کی سحرم ده او دا سیر اکبر الکبائر نه ده دل پر علماء لکی چې د جادو ازدا کول شرک ده عمل کول کبیره ده البته کې یو سره دمر مقدار ازدا کی چې ځان د ساحر د اثر نه په بچ کی یا یو مسلمان ته په فایده رسینو یجوزو چلو هل یستخرج السحر معنا هل یستخرج السحر معنا آیا ماتول شي ته جادو لرا بس امام بخاری داوی هل یستخرج السحر آیا وکل شي جادو لرا معنا په دې سری جادو شوی د دینه وکل شي ماتول شي جواب دار چې آو جادو ماتول جای پکار دی چې سبق دې لګاتل کرسی وای او یا لکه چې ما جئتم بالسحر ان الله سيبطل ان الله لا يسلم المفسدين امام قرطبی لیکل دي چې یو سړي باندې جادو شوی یو شرد پاغي باندې 21 مرتبه دا آیت الله به تنصیر اوچت کی او کې داسې ني نو دا په زعفرانی او بو سره ولي کوي او دا وب چې کوم دی هغه ساحر ته یو شرد په نهار ورکه ان شاء الله جادو اثر ته ختميږي اجازه ته تاسو ټول ته مخکې قال لسيد المسيب رجل بيتب یو سره چې باغی اثر د جادو او يؤخذ عن امراتی معنا او يؤخذ عن امراتی معنا یاد کړه یا داس سره يؤخذ چې نیول کیږي عن امراتی د خذ څخه د تلونه معنا یاد شو لفظي معنا يؤخذ نیول کیږي د خذ څخه د تلونه د جادو ټولو کې غټ اثر داوی چې سره د خځه قابل پاتې نشي دا یو نوع د جادو ده نو معنی دا شو یو داسې سره دی طبن چې باغی اثر د جادو وي او یؤخذ عن امراتی یا منع کړی شوی د خځه د څخه د تلونه یعنی چې ارادو کې لکه داسي ارادو کې ختم شي سستی پیدا شو نو ګوي کې د خځه د حقوق ادا کولو پاتې نشي ایو حل عنه او ينشر اي دا جادو دینه ختمول شي ادا جادو دینه لرکول شي من دی باندې دم اچول شي قال لا باس بي ګناه نشته کنه چې دم په واچي ول انما يريدون به الاصلاح تاسو اراده د اصلاح کوي فما ما ينفع فلم ينهانوا هغه شی چې مسلمان ته په فایده رسی دغه نه ممانعت نشته دی نو فل حاصل عبد الوارث جادو دی جادو توڑ ازدا کول او پاغي جادو توڑ دی پار دم اچول دا جائز دی ځکه دی کی فایده د مسلمان دا جی
ګور حدثني آل عروه عن عروه فسألت هشام ما هشام نه تاسو کو عنو په بعد دي حدیث فحدثنا هشام ته بیان کا نبی د خپل کار ورونه عن عائشہ کان رسول الله صلی الله علیه وسلم سوهرا حضرت باندې جادو شو حتا تدی کان یورا تر دې چې پیغمبر دا خیال کو انه یاتي النساء چې دې بي بي څخه راځي ولا یاتیهن اورابن راتلې بنشو اصل د جادو د اثر انور شاه کشمیری چې کوم د دنیا لوی محدث دی ارز خفشم یارا چې دا ما غسه پناسو اوس پر 18 1900 باندې لایي دا کتاب ډیر ګران کړ دې ځکه انور شاه صاحب یو جمله دا ډیره قیمتي ده دا ځان لولي کوي ما څنګه دا د نسخې دی خرڅو مې نه خان دا ځان لولي کوي دا ډیره قیمتي جمله ده انور شاه صاحب قیمتي جمله لیکلې ده دې ځکه ګورم لري شه عبد الوارث توجه کرنا وای یرانو یاتی نساء ولات فاحفظ هذا اللفظ دا لفظ زکا اصل ټکی دا دی دا نور یفعل ولا یفعل دا روایت بالمعنى دی فانه صریح في ان السير كان في امور النساء بس ولم يكن له تعلق بامور الشرع امور الشرع سے تعلق نہ وفي اكثر الفاظ ايهام الفاظ کی ایهام دے كما في الروايات الاتيه ففي انه فعل شيئا وما فعله وفي الروايات الماضيه يخيل اليه انه يفعل شيئا وما فعله كان يخيل او كان راضي س فعل دا وهم دراوی دے دا الفاظ بالمعنى دي اصل لفظ دا دے يرى أنه يأتي النساء ولا يأتي هن بس فسبق إلى بعض الإطلاق نظر إلى اللفظ واتقى وجد حتى إن أبا بكر الجساس أنكر هذا الحديث رأسا أبا بكر الجساس اگی کی چونکہ دا اعتزال لگ بوئی دے اگی دا دین انکار کرے دے مجھ ہمارے سرکار انکار کرے دے او دا سنور حضرات تم دی چاہیے انکار کرے واتضح مما قلنا ان الحديث صحيح وانه يتعلق بامور النساء خاصه دې تعلق فقط سره امور النساء سره فقط خاصو نور سره نه غوړې نه او دی باندې علماء لیکل دي ډېری خبرې اګه دا ګوره بدل فواید در تخیمه او دا ځان نوٹ کای نو نوٹ کا او که نه نوٹ کای نو لوډ کا بدائل الفوائد دویم جلد او دیزه کی دیر آیتونه ذکر کوي په دې سیر باندې کلام کوي آخر کې وی چې کوم خلک وی چې سیر حقیقت نشته یا په حضرت سیر نو شوه هاذا الذي قالوا هؤلاء مردود عند اهل العلم فإن هشاما من اوثق الناس واعلمهم ټول کې ثقو ولم يقدح في احد من الائمه بیا فمال المتكلمين وما لهذا الشان وقد روى غير هشام عن عائشة وقد اتفق اصحاب الصحيحين على تصحيح هذا الحديث ولم يتكلم في احد من اهل الحديث بكلمة واحدة والقصة مشهورة عند اهل التفسير والسنن والحديث والتاريخ والفقهاء وهؤلاء اعلم باحوال رسول الله صلى الله عليه وسلم وايامه من المتكلمين نبدي باندې بدائل الفوائد انتهائی بسر تفصیل کرے او بیا فتح الباری 858 صفحہ بدی تفصیل کی دارنگی نور کتاب المجموع شرح معذب 21 جلد 60 شفا د قاضی عیاض 160 او تفسیر القیم د ابن قیم اخو فقط په دې خبرې باندې کړه شه د خط تفصیل دی چلو مکه دا
تحت رعوفتن دا ټکي بګه مخ کې نو رعوفا هغه غټي ته وي چې د کوی لپاسي او ته پاغي ودرېږي او په اوبو باسي یا وی رعوفا هغه غټي ته وي چې کله ته اوبو ته نږدې شي الته بیا د خلق یو غټه خلا چالت نو بو چته نو هغه غټ لاندې خو جی باب مقرر راويسته دي دا فقط زموږ هندستاني نسخو کې مقرر دي او فتح الباری قسطلانی دا باب نه ذکر کړي بالکل عقل فاطمه کې شابه تکړه چې مولوی راغل دي چې پر دې ټیم کې دخلونه کوي ګناګار بشه وجب طلعت ذکرن گنچک ذبح رستبو ان شاء الله.